دا هغه وخت دی چې زموږ هیواد تجزیه شوی و او افغانستان د پردیو په لاس اداره کېده. د افغانستان لویدیځ ولایتونه د ظالم او عیاش ایراني صفوي حاکمانو په لاس کې و او دوی څخه د خلکو عزت سر او مال خوندي نو. دوی به له افغانانو نه په زور او ذاتي مالی ټولولې او خپلې عیاشۍ او مستۍ به یې پرې کولې. چا هم ښکاره او یا هم پټ مخالفت نشو کولی، که نه انجام به یې ښه نه و. همدغه شان د هیواد ختیځې برخې بیا د هند د مغولي حکومت په لاس اداره کېدې او هم دوی څه په زور او زیاتي کې د ایران د صفوي حاکمانو څخه کم نه و. په دې وخت کې نو هر افغان د خپلواکۍ خوبونه لیدل، خو د عملي کولو لپاره یې بیا په خپل مخ کې ډېر خنډونه احساسول او د ازادۍ چغه یې په ستونو کې خفه پاتې کېدله. دوی یو چاته انتظار و چې دوی سره متحد کړي او د خپلواکۍ دغه پټ احساس راښکاره کړي او د دښمن مخ ته د خپل حق غوښتلو لپاره ودرېږي. په دې وخت کې بیا یو دردېدلی په خپلواکۍ په احساس کې مست زړور با تدبیره او با تقوا مشر دې درون بار ته غاړه کېښوده او د خپل ولس او خاورې د خپلواکۍ لپاره شپه او ورځ وکړه او یو ځل بیا یې د افغانستان د خاورې او خلکو نوم د ژبو پر سر او د دښمن په دربارونو په منځ کې راژوندی کړ. دا ستر شخصیت څوک و چې لوی واړه خان او غریب ټولو به نیکه باله؟ دا افغانان د ایران د ظالم حکمران او هندوستان د مغولي حکومت څخه وژغورل او خپلواکي ورته واخیسته. با تدبیره مشر میرویس خان نیکه و چې په میرویس خان هوتک هم شهرت لري. دی د پښتنو د غلجي قبیلې څخه و. د ده پلار ښه عالم خان نومېده. هغه د هوتکو د قبیلې له مخورو مشرانو څخه و. د میرویس خان هوتک نه مخکې د غلجي قبیلې مشري سلطان ملخي توخي په غاړه وه. سلطان ملخي توخي لور چې نازو انا نومېدله د میرویس خان نیکه مور وه. د خالم خان هوتک څلور زامن و، حاجي میر خان، عبدالعزیز خان، عبدالقادر خان او یحیی خان. د دې څلور ورونو نه میرویس خان یا حاجي میر خان داسې شخص و چې له غزني تر قندهاره پورې نفوذ لرلو او ټولو خلکو یې احترام کولو. میرویس خان هوتک لوړ فکر، فصیحه ژبه او لوړ اخلاق لرل. میرویس خان هوتک د جعفر خان ابدالي له لور سره واده کړی و، نو په دې وجه ابدالي او خلجي دواړو قبیلو ده سره همکاري لرله او د ده خپله کورنۍ هم له کلونو نه په خپل قوم حکم روایي کړې وه. په دې اساس د ده قوم د اداره کولو ښه صلاحیت لرلو. میرویس د همدغو صفاتو په لرلو سره د ابدالي او خلجي قبیلې په خلکو کې د نیکه په نوم شهرت پیدا کړ. هغه وخت قندهار د ایران د صفوي دولت تر سیوري لاندې اداره کېده او د افغانانو خپلواکي ترې اخیستې وه. صفوي دولت په قندهار داسې یو ظالم او خونخوار او عیاش حکمران چې ګورګین خان نومېده مقرر کړی و. ګورګین خان په قندهار ښار دومره ظلمونه وکړل چې تاریخ کې یې ساری کم لیدل کېږي. قندهار خلک په څو واره د ګورګین د ظلمونو په خلاف راپاڅېدل، خو ظالم ګورګین خان به ډېر ژر د خلکو مقاومت مات کړل او مشران به یې ورته فراری کړل. میرویس خان هوتک هوښیار او د حکمت خاوند و. میرویس هوتک په څو واره د ګورګین خان په خلاف د ایران صفوي پادشاه ته شکایت وکړ، خو د ایران پادشاه په ځواب کې ورته وویل چې دی هم د ګورګین خان نه ویریږي او د ده فرمان ګورګین خان نه مني. کله چې ګورګین خان د میرویس خان د نیت څخه خبر شو چې د ده په خلاف افغانان متحد کوي او دسیسې ورته جوړوي او هم یې صفوي دولت ته د ده په خلاف شکایت کړی، نو ظالم ګورګین خان میرویس خان هوتک بندي کړ او دی یې اصفهان ته بندي ولیږه. میرویس خان هوتک د صفوي دولت په بند کې و چې ورو ورو یې په دربار کې خپل خواخوږي او د ګورګین خان مخالفین وپېژندل. د صفوي دولت پادشاه شاه حسین صفوي یو عیاش سړی و او د خپل دولت او دربار په داخل کې ډیر مخالفتونه روان و چې دی ترې ناخبر و. د ده ډیر وزیران یو د بل سره د واک پر سر رقابت لرلو او یو بل یې نه خوښول. میرویس خان د دربار د اختلافاتو نه ښه ګټه واخیسته او ځان یې پادشاه ته ورسول. شاه حسین صفوي د خپل ذهانت او فصاحت نه متاثره کړ تر څو چې د ده خبرو ته هم غوږ کیږدي. شاه حسین صفوي په څو واره دی د دربار په مهمو مجالسو کې شریک کړ، خو کله چې میرویس خان هوتک دې نتیجې ته ورسېده چې پادشاه نور د عیاشۍ او چکرو نه پرته بل څه نه خوښوي، نو پوه شو چې خپله باید لاس په کار شي او پادشاه ته یې د قناعت په ورکولو د حج نیت وکړ. میرویس خان هوتک د حج کولو په دوران کې د سنی علماو څخه د ګورګین په خلاف د جهاد فتوا واخیستله او بیرته د ایران او بیا قندهار ته راغی. ده په قندهار کې خپل ټول مشران او علما راټول کړل او د عرب علماو فتوایې ورته واوروله چې د ګورګین په خلاف جهاد روا دی، او هم یې ورته د اصفهان د دربار کمزوری بیان کړې او د دې ټولو نه یې تعهد واخیستلو چې تر شهادته پورې به د ګورګین خان خلاف جهاد کوي.
میرویس خان په دې لویه تاریخي جرګه کې ځان ته د پادشاه لقب غوره ونه ګڼلو او یوازې د قوم د مشر په لقب ځان ته قناعت ورکړو او هم یې تاج پر سر نه کړلو. میرویس خان ټول علما او قومي مخور مشران متحد کړل او هم یې د خپلواکۍ اخیستلو لپاره ډیر ژر داوطلبه عسکرو په راټولولو پیل وکړ. د تر 15,000 عسکرو پورې چې د افغاني با تدبیره او با شهامت ځوانانو څخه و را آماده کړل. دوی لومړی د ګرګین خان په هغه پوځونو باندې چې د ترین په بلوچانو باندې حمله کړې وه او له هغه ځایه کامیابه راستانه شوي وو حمله وکړله او پرته له څو نفرو ټول د ګرګین پوځونه یې له تیغه تیر کړل. افغاني عسکرو د ګرګین د عسکرو لباس واغوستل ترڅو د ګرګین نورو عسکرو ته دوکه ورکړي او وښایي چې په ښار کې دا د ګرګین عسکر دي چې ګرځي. هغه و چې افغاني عسکرو په هر ځای کې د ګرګین په عسکرو باندې حملې وکړلې او هغوی یې له منځه ویوړل او وروسته یې بیا د ګرګین خان پر ماڼۍ باندې حمله وکړله. ګرګین خان به هر وخت په نشه کې ډوب و چې د افغاني زړوړو عسکرو تر برید لاندې راغی. د ډیر مقاومت نو وروسته ګرګین خان هم ونیول شو او په دار یې وزړاو. دا خبره ډیر ژر د ایران د پادشاه شاه حسین صفوي دربار ته ورسېده چې افغانان د ایران ظالم حکمران او د هغه عسکر ټول وژلي دي. میرویس خان هوتک پوهېده چې صفوي دولت به ډیر ژر د غچ اخیستلو لپاره قندهار ته راشي. نو لومړی یې د ښار څخه د ښې دفاع په خاطر عسکر منظم کړل او د راتلونکي ګواښ لپاره یې ځان آماده کړ او هم یې په همدغه وخت کې د ایران پادشاه ته خط واستوه چې ګرګین خان او د هغه عسکرو چې سخت ظلمونه یې کول خلک په تنګ کړل او د هغوی خلاف راپورته شول او ټول یې له منځه وړل. نو که چېرته صفوي پادشاه وغواړي نو میرویس خان هوتک آماده دی چې قندهار امن کړي او ایران دولت ته سردردی جوړ نه کړي. خو د ایران صفوي پادشاه جواب کې ورته وویل که چېرته میرویس خان هوتک په قندهار کې ایرانی پوځ او د ایران حاکم بیا ومني نو ګرګین خان قتل به ورته وبښي. میرویس خان هوتک ته دغه خبر د ایرانی پادشاه استازي جانی خان په نامه یو کس وراوه. میرویس خان هوتک لومړی جانی خان د یو څه مودې لپاره په مذاکراتو باندې بوخت وساته تر څو د جنګ لپاره آمادګي ونیسي. خو چې کله جانی خان د ایران صفوي دولت نماینده وغوښتل چې د ایران دربار ته خبر یوسي نو هغه یې بندي کړ. د دې د بندي کولو نه هدف دا و چې د ایران دولت ژر د قندهار د وضعیت څخه خبر نشي. کله چې د ایران دولت پوه شو چې نماینده یې ولې وځنډېدلو نو ژر یې د هرات والي محمد خان په مشرۍ 15,000 پوځ د قندهار د نیولو لپاره ولېږه. خو دغه پوځ د میرویس خان هوتک 15,000 پوځ مقابله ونه کړی شو او ټول پوځ یې تباه کړ. اوس نو د ایران دولت پوه شو چې د قندهار د نیولو لپاره باید لوی پوځ تیار شي. د دې کار لپاره یې د ګرګین خان وراره خسرو خان په مشرۍ په کال 1911 میلادي کې د 1,500 نفرو ایرانی او ګرجي عسکرو په ملتیا حمله وکړه. میرویس خان هوتک امر وکړ چې د قندهار ښار دروازې بندې کړي او نور یې خسرو خان پرېښودلو چې ښار محاصره کړي. میرویس خان او د ده عسکرو له ښار دننه په کلکه دفاع کوله. دا محاصره اوږده شوه او هره ورځ به د ښار له بیرون څخه هم افغاني قبایل عسکرو د خسرو خان په عسکرو د شا له خوا څخه حملې کولې تر څو چې د هغوی ته د خوراک او نورو جنګي لوازمو رسېدلو لارې بندې کړې. خسرو خان چې پوه شو چې د شا له خوا نه یې هم محاصره کړی دی نو غوره یې وګڼله چې قندهار ښار باندې یو زوروره حمله وکړي. دا ډیره زوروره حمله وه او د خسرو خان آخري هیله هم همدغه ورپاتې وه. خو افغاني عسکرو هم همدغه ګڼله که چېرته قندهار ښار یې له لاسه ووځي نو د خپلواکۍ اخیستلو د کلونو مبارزه به یې د خاورو سره خاورې شي. دوی په ډیره میړانه د قندهار ښار دفاع وکړه او خسرو خان او د ده عسکر یې ټول په جنګ کې ووژل او دا یې هم د خپل تره ګرګین خان په شان په دار وزړاو او یو څو نفر یې په تیښته بریالي شول چې د ایران دولت ته یې د دې د سترې ماتې خبر ورسوه. نو میرویس خان هوتک په همدغه کال په 1912 د قندهار خپلواکي په مکمله توګه یقیني کړه. په 1912 میلادي کال یو ځل بیا هم د محمد زمان قورچي باشي په نوم یو د ایراني دولت سردار په قندهار غوښتل حمله وکړه. خو دا حمله قندهار ته تر رسیدلو نه مخکې د افغاني قومونو د حملو په وجه هم له ماتې سره مخ شو. له دې وروسته نو د ایران صفوي دولت پوه شو چې نور د قندهار نیول ورته اسانه کار نه دی. میرویس خان هوتک چې یو مبتکر مبارزه او باتقوا انسان و ټول قومونو خپل مشر ومانه او ورته یې نیکه یا بابا ویل.
د عمر دومره نو خود د کارنامو او شجاعت ته بیا ټول مشران ماتو. میرویس خان هوتک د فرانه نیول بیا تر قندهار قلات او غزنی خپل د واک لمن خپره کړه او د هر خارجي د حملې لپاره د خپل دولت ستنې محکم کړي. میرویس خان هوتک په شرق کې د دلی ګورګانی پادشاه ته هم خط ولیږه چې د دلی سنی دولت د خپلو سنی مذهب ورونو خپلواکي ومني او هم به د دوی د حدود احترام کوي، او همدغه و چې د دلی حکومت د دوی په رسمیت وپیژندل. خان هوتک دوه زامن وو چې د وفات په وخت محمود 13 کلن او حسین 14 کلن وو. میرویس خان نیکه ډیر عمر ونه کړ او د 40 کلونو په عمر په کال 1915 میلادي په کهکران کې وفات او عمل ته دفن شو. د ده نه وروسته د ده نالایقه او ډارن ورور عبدالعزیز خان د افغانانو جرګې مشر وټاکه، خو ډیر ژر د میرویس خان نیکه 19 کلن زوی شاه محمود هوتک دی له منځه ویوړ او د قوم مشرانو دا 19 کلن ځوان خپل پادشاه وټاکه. او همدغه شاه محمود هوتک بیا ډیر ژر خپله د واک لمن تر اصفهانه پورې ورسوله او د ایرانی صفوي پادشاه تاج یې په خپل سر په اصفهان کې کیښود او د ایران د صفوي دولت واک او ځواک